سلامونه ستړي مسئ هرکلی درته وایم د بادامو وطن چینل لیدونکو شیرزادو ولسوالي ده. په شیرزادو کې بیا د کودخیلو سیمه ده. بیا په کودخیلو کې د سمرخیلو کلی ده. دغه ځای چې کله ما بېګا ناوخته ولیده، اوس مې ولیده، یوه ډېره ښه ځانګړتیا پکې دا وه چې ټول دغه کلی د برېښنا نه برخمن ده. ما ویل زه په علت باندې پوه شم چې دغه برق او برېښنا له کومه ځای راځي، له کومه شوې ده، د دې خو غټې پایې هم نه ښکارېږي. او بالاخره دې نتیجې ته ورسېدمه چې په دغه ځای کې یوه دوی مشترکه ژرنده لري او دغه ژرنده چې وړاندې تاسو ولیدله، په دې کې غنم هم د دوی لپاره اوړو باندې بدلوي، اوړه کوي او ترڅنګ یې کلي ته برق هم ورکوي. د دې ژرندې مسؤل سره به وغږېږم، موږ تاسو ژرندګړی ورته وایو کلیوالو سیمو کې، د سره به وغږېږم، مجلس به ورسره وکړم. خدای دې وکړي چې ښه بنډار سره وکړي چې دی د ژوند ناراحت او نارامه نه وي، یو څه خوشحالي درکړي. کاکا نوم دې راته واخله. نوم خو مې زرګل دی. ټولو دوستانو ته زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. الحمدلله شکر الحمدلله، په دې حال باندې هزار وارې شکر دی. که زه غواړم درنه وپوښتمه، دغه ژرنده خو د کلي ده، دغه د برق سیستم یې څه رقم ته ده چې دا ټول کلي ته یې برق ورکړی ده؟ ډېر ښه امکانات و، بېګا تلیفون هم چارج ته کېښود، سهاره پورې رڼا ته هم ناست وم، دا خو د چا برکت وي. دا څه وایي، دا خو مخکې وخت کې یو موسسې دا کار کړی و. موسسې دا کار کړی و، بیا د هغې راودربین او د برق سیستم یې برابر کړی. الحمدلله په دې حال ډېر د کلي خلک هم خوشحاله دي او زه خپله په دې خوشحاله یم چې حلال رزق پکې ګټم. او مزد څه رقم ته حساب ده؟ ما زه یو ګیلې نه خبرېږم، وایي ژرندګړی چې کله دغه غنم اوړه کړي، وایي چې په سر باندې نه پوهېږي چې مزد یې کله درنه واخیستی. ده وایي مزد درنه اخیستی، څه وایي ما مزد اخیستی. کیسه همداسې ده؟ یاره حساب خو داسې دی که نه چې د مزد اخیستل خو دا شی دی چې کله بوجې ډاله ته واچول شي. دامې کمال راځه به خبر وکړم. ښه مهرباني. د مخکې یو څه موده مخکې مې بوجې راوړې وې. ښه دا کلیوالې عیني شاهد ده. کور له مې چې بوجې ویوړلې کمې وې، ما دا څنګه چل دی، بوجې مې دونه سوخېدلې وړې وې، وچې نشته پکې. بله پیرې راغم، وایي څه خپله به ورته بیدار شمه، ده سترګو لاندې به یې څارمه، بوجې مې وړه کړې بس ښې وسوخېدلې وتې مې ما مست نه واله که نه، بیا ما مست نه اخیستی دی. دا دونه دي بلا سامونه مې قوه ته ګورم، به مخ سره ځان به پوه نه وي، و که نه زه خرغلی وم، زه به ورته ګورم. دونه به زه پوښتنه وکړم. کلیوال خبرې مې اورېدلې. اکمل خان ده وویلې چې ما بوجۍ راوړې وې، چې کله مې بېرته وړلې یو څه بوجۍ به کمې وې، چې ومې کتله مست کم و. ما ویل بل ځل چې کله دا غنم راوړمه غواړم خپله ورته کښېنم، سترګو نظر لاندې وساتمه. نظر لاندې مې وساته، خو بیا هم پوه نه شومه. په اخره کې مې ورته وویل چې مزد دې اخیستی که درې کړم زه په خپل لاس باندې؟ ویل ما خپل مزد اخیستی. نو د دوی په سر باندې څوک نه پوهېږي. اوس دونه یې پوښتمه دا خبره واقعیت ده کاکا که نه؟ دا بلکل حقیقت دی. دې کې د خبره کې بلکل هغه نشته، په دې چې دا اوس دلته ناستي، هلته وراچول شوي دي. نو چې بوجۍ کله ور واچوي، دا خو مصروف یو شی نه یو شی کې هغه کوي، یا بلې خوا ته وګوري، هغه خپل حق ډایرکټ نه اخلي، ده ته غږ نه کوي چې ته راشه ته زه دا شی اخلم. دا خبره بلکل حقیقت دی. دا ماشین ورنه اخلېږي، زه اخلم، زه صبر دې نه کېږي ورته. نه دا خو داسې دی که نه، نه څه کیسه خو به وي چې نه صبر خو داسې وروسته درکوي، نه لږ درکوي، حق نه درکوي. مسله څه شی چې دومره زر تلوار کوي پکې؟ نه تلوار خو دا دی که نه، اوس دا بوجه ده چې کله ډالۍ ته واوښته، بس دې نه به ته خپل حق چې کوم مزد کېږي حق دې کېږي هغه به اخلي. هغه دی چې کله نور که شته د لاس ګوتې هم نه دي برابرې، خلکو کې مشکل شته. اکا ته صحیح ده، خو ګیله دې په ځای ده. که دغه یوې بوجۍ چې کله یې اچوې که نه او دې مزد وانخلې، خو د بلې نوبت راځي، دا بیا پاتې کېږي، ځوان وروسته پاتې کېږي. پاتې کېږي که نه، باید دغه کار یې مخکې نه خلاص کړې. مخکې نه به دا اوس دوه بوجۍ دې حاجي صاحب راوړي، دا یوه بوجۍ مې چې ډالۍ له واچوله، دې نه زه اول مزد اخلم، چې کله دا بوجۍ ختمه شوه دا بله وراړم، دا بله مې چې کله وراړه بیا بل بیا وروسته بیا اخلم. ښه طریقه هم دا ده چې دا مسله یې حل شي. یو سپین ږیری کاکا راسره ناست ده، دی هم د شیرزادو ولسوالۍ د کودخیلو د کلي د بیان کلا ده، او غواړم ده سره وغږېږم، مجلس ورسره وکړم، د دې چې په فرهنګ هم ورسره وغږېږم. خو البته دی هم ژرندې ته راغلی دی. کاکا ژرندې ته راغلی، غنم دې راوړي؟ ژرندې ته راغلی یم او دوه بوجۍ غنم یې راوړي، ما چې خپله لاس یې وړه کړم.
هغه هم تر مخکې موږ یوه خبره وکړه د ژرندګړي ماما سره هغه وویل چې ځینې خلک شک کوي چې دا په دې کې مزد اخلي څنګه ده داسې دي چې دا شوي دي که نه کله واقعیت یو وخت کې یو د ده د سترګو د ده حال درته وایم چې په خپله خو ما تېر شوی خو هغه زه داسې مشخص کومه نه خو یو جرندګړی و و تر هغه ما نو مو به غله ورته راوړله دا غله کې به ډېر کمپیوټر تلو او چېر څه و لاسوهنه به کوله خو بل وخت ما یې راشه چې دا په خپل لاس یې وړه کړه په خپل لاس اوم روجا چې په خپل لاس مې وړه کولو خو داسې لږ باندې ته نه ووتم د ساحله نو ما څه لاړ شه لږ اودس به وکړې که نه د لمانځه ټایم دی چې بېرته راغلم نو د هغه لا دا سړی راغی د ژرند تر ننوتو ژرندګړی چې ننوتو خو بېرته زه راغلم نو داسې کړي وو چې د ده کوم هغه مز و هغه ما په مخکې نه په نښه کړی و د نظر نه مې کړی و تویرې دا سړی غلی کوي که نه کوي چې کله ما مونځ وکړو چې راغلم چې ګورم هغه نښې چې وې په هغې باندې نور غنم اچول شوي وه خو مې وی چې راشه دا سړي به خپل دغه مز اخیستی فکردانه خو حق دی چې وروسته شولو نو چې راغلم لږ غنم کم پاتې شول ورته اواز مې وکړو چې ته راشه دغه تا دا خپل شی اخیستی او که دې نه دی اخیستی هغه دوی چې ما نه دی اخیستی ما ورته وویل څنګه دې نه دی اخیستی خو راشه ویله که نه چې راغللو ما ورته وویل ټوکې کوې او که ناسې اخیستی دې نه دی وی نه اخیستی مې نه دی نو ده دغه وخت کې اخیستی و مخکې نه چې کله یې اخیستی و دې کې نورې واخیستو چې واخیستو دې کې بل کلیوالو په دې ساحه کې ما غلی ورته وویل دې سړي خو غلی وکړه او دلته دا روجمه څه وکړمه د پیري دا شی واخیستو ما دا شیان په نښه کړي وو په هغې د پاسه دا هغه اچولي وه او دې دویم ځل دا مثال دا وکړو خو ما دا سړی رسوا کوو چې آینده کې داسې کار ونه کړي دې سړي زه داسې منې کړم چې یو خو روجه ده او ته نه تېر شه خو بل وخت دپاره دا جرنده مه ورته راوړه ما د هغه سپین ږیري سړي په دا خبره ومنله ما یې چې دا شرم و چې شرمایې دا بده ده خو شر څه یې وکړه دا د موږ د آخرت ګټه ده نو په جرندګړو کې هم داسې دی چې په یو خاص جرندګړي نه وکړم بله خبره مجلس ډېر خوږ ده بده ونه لګېږي دا ژرندګړي ډېر نه مړېږي د دې دا یو فرهنګ جوړ سوی دا خبره ډېره دیږي د دوی ښه آباد زندګي دې کله کتلې ده د جرندګړي زندګي خو چې دا آباد نشته دی د هغه خو صرف دومره دی د غریبانو شغون عمر دا جرنده وکړي امکانه خودود کې ماره نه شو ولې چې دا پاسته وړه دي دې کې لاس وای نه ده په خپله وی چې کېږي څوک ټینګېدی نه شي ویي کار څومره شي که نه او ده په خپله په دې کاني دي خو بیا هم لاس ګوتې دي فرق پکې شته رقم خلک شته څوک ډېر زیات یې کوي څوک یې کم کوي پوه شو بیا چې جرندګړی تا نه دا غلی کوي چې ته ښه موجود هم دې تا نه کوی شي نه هغه مخه نه نیول کېږي د دې چې ډېره ښه منظره وه ښه وطن و موږ پکې ډېر د ارام احساس وکړ دې ځای فرهنګ ته به راسو د کور کلي د تاسو د کاري نه نیول د نورو کاریو پورې د ولور سیستم پکې څنګه ده ولور خو دلته چې دی سیستم چې دی جګ دی خو بیا هم دومره جګ نه دی چې دلته ولس د عوام خلک چې دي ډېر خوار دي هغه سړي دپاره وسایل کېږي چې هغه سرمایهدار وي یعنې خاص کسان دي خوار او غریب خو چې دی هغه خپل ول سره داسې انډول سره خپلوي کوي چې هغه د ده بارجي کړي هغه د ده بارجي کړي نو ولور گزاره حال دی یو بل رواج ما ولید د وطندارانو په واده کې د شاو موټر په هګۍ باندې ولي هغه کې څه پټستا دا شی خو د موږ په هغه کې خدا شی نشته ما په خپله دلته نه دی لیدلی دې ساحه کې دا رواج نشته چې یا د شاو موټر په هګیو ولي یا داسې بې عزته غوندې کار وکړي ځکه چې دلته د موږ د خلکو دا کومه عنعنات او فرهنګ چې دي دا ډېر په اصولو داسې برابر دي او په دغه نه ډېر نفرت کوي د بد کارونه یا د بد پروګرامونه که نه څه شی نه ته ډېر ځورېږې د خپل کور کلي د وطن چې هغه تا ته تکلیف درکړی ته وایې چې یاره دغه کار کشکې ممکن نه وای چې نورو ته اذیت وي تکلیف وي د موږ ته خدای مکه بدنامي وي څه به وي هغه واقع ته ویل سي تکلیف خو دا تکلیف دی چې یو خو موږ او تاسې چې کله حقیقت کې اولین رښتیا وي نو موږ به د هرې ګناه نه بچ یو خو رښتیا وي نشته نن سبا او بل دروغ ډېر دي که څومره یو سړي کې ګناهي که نه یو غیابت ډېر دی پوه شولې یو د بل خبرې نه ډارېږم زه او ډېر ما باندې شخصا ډېره بده لګېږي هغه دا ده چې دا د تربور لفظ چې تربور تر زوی تربور وایي ډېره زما ډېره کرکه راځي دلته دغسې مسایل خو شته که دلته خو دا خو چې دي ناپوهي ده تربور لفظ ډېر بد لفظ دی دا حقیقت سره ډېر بد لفظ دی تربور ډېر بد لفظ عزیز
دوست عزیز دوست کلیوال ورور ګوره تربور ختم بد لفظ دی دا چې په هغه کې کنه ډېر بد تا هغه ور کوي کنه عداوت ته دښمنی ده او کرکه پیدا کوي دا نشر جوړي تربور په مثال د دښمن دی چې تربور دی وی د سوي چې دښمنه دښمن ورته ویل دا دښمن ورور عزیزه یا مسلمانه عزیز نوم دی خدای دی دا عزیزګری ده دلته مسلمان غون ورونه او عزیزان دي دا چې د تربور لفظ نه هر سړی ډډه وکي او دا لفظ استعمال نکي او دلته هر سړی باید چې مینه محبت وي چې مینه محبت پیدا شو او یو د بل مثال لکنده وکنه او مینه محبت پیدا شو هر سړی مینه محبت پیدا کیږي اتفاق پیدا کیږي او که یو د بل مسراباتيږي یو بل د خیر امر رسیږي او په دې بدکارۍ کې خلکو زړونه بدیږي زړونه لرې کیږي یو ځای کیږي نه والله که مور پلار زوی د دوی چې دغه دروغو کې او چې دروغ ویل بل د دوی زړونه جدا کیږي پلار دې زوی نه زوی دې پلار نه بشکره تاسې باید چې داسې آس راوی وکړو چې هغه اسلام او مسلمانانو ته مثال ډېره مننه کاکا جانه مننه د سلامت لره ډېر ښه الفاظ کاکا سره وو د خیر ورکړي د وطن یو خاص الله تعالی دې موږ تاسې مخ باندې غیبي رحم وکړي امين سلامت لره ډېره مننه هغه ځان دلی کاکا سره موږ مرکه پاتې ده مرکه به ورسره کوو مجلس به کوو بېرته راګرځو کاکا مې څنګه راغلی غواړم د سره وغځېم کاکا لومړی خو دا راته ووایه دغه د ژوند د چارې کارونه څنګه روان دي ارامه یې نه ارامه ستوماني څنګه ده الحمدلله شکر الحمدلله بالکل ستوماني نشته هزار وارې شکر په دې چې تکلیف تیر نه کړي راحت هم نشته بشکه زحمت به اول تیری بیا به راحت ته ځي ډېر ښه دې کړي دا ملګري وایي دا ډېر ښځو کې ټکالې کوي چې راسې ورته وایي درته خاندي ډېره مینه محبت درکوي ما ویل موږ ته خو نه ټوکه وکړه نه ټکاله وکړه نه ټپه او ټپیزه راته وویلې داسې خو نه دي موږ مېلمانه ستا راغلي یو دا زموږ په علاقه کې د قوم نوم به نه اخلم که نه نو دا ششپای ګاډی و د غټ ګاډی دا ډېر کسان ناستي نو د یو بل ته ویلې چې هغه دی لکه اوس هغه ژبه رانه ویل شوې وه برکه ډېره خیر پروا نه کوي وایي خیر ده وایي دا به څومره بوس خوري ششپه یې ښودو دا بوټ به اوس لیدلی و لیدلی نه و دې نه مخکې لیدلی نه و که نه اطراف خلک دي که نه بیا سار کې چې ورته راوړي و دا مو وایه زه یې وایه سار کې یاره سار په ناشته خبر دی نه په هغې ناشته نه خو دې ویلې داسې څومره بوس کوي خو معنا دا چې ده به دغه واښه به خوري و که نه دوی مقصد دا و که نه چې دا دغه دا څومره واښه به خوري نو بیا یې ویل دغه نه سار کې بیا هغې ورمیان ورته راوړي وه داسې هغه نه خوري بوس هغه واښه هغه یو بل کس و که نه نو هغه داسې خولۍ په سر ده یو کس ورته راغلی ورته ویل چې ماما لږ وخت د منې وتلی که ډېر ورته ویلي دي چې یاره نور نه پوهېږم د دغه دا مې دویمه خیره ده چې زړه مې کړه یعنې یوه خولۍ څومره وخت یې زړوله څو کاله وه نو نه پوهېږم چې زه به څومره 50 کاله به وه 40 به وه نو دونه خو به خامخا وه چې نه وی نو دا زما خولۍ په یاد وي چې دا نه سړی دی ښځه یو ټپه م راته ووایه ځان ته یې که نه په دې ژرنده کې څوک در سره نه وي ورو ورو ځان سره زمزمه کوې که نه چې ورو ورو یاره ځواني خو دې تېره کړې ده ځوانۍ ته وړه خو دوی نه خو ټپې به دوه دانې ورته وکړم زیاتې نه شم زمزمه کې وکړه راته لږ جګ غږ باندې وکړه وایي علم دریاب عمل جاله ده علم دریاب عمل جاله ده نفس و شیطان دواړه عالمونه غرقوینه واه ډېر ښه داسې زمزمه کې لږ ووایه یما درته ویل پوره به یې نه کړې د یارانې خبرې ډېرې ګرانې دي نه دغسې راته ووایه علم په خدای خوارې په ما ده که مې نصیب د علمي ملا به شم ډېره لې دوام ورکړه ډېره لې ډېره لې یا په یارانه در سره نظم تر ملکن پورې چلم در سره وړمه په یارې زوړ سړی ځواني کې زه د لوده په کور کې ځوانه زړه شوم یا خلکو زړې یارۍ تازه کړې نو زما په نوې یارۍ اور ولګېده نه
مینا پتلو راتلو زیاتیږي کله راځه کله به زه درځم مینا یما درته ویل پوره به نکړې نو د یارانې خبرې ډېرې ګرانې دي نه غم کل غم شرمېدلی په ما به نه راتلل جوړه جوړه غمونه یما له پنځه ګوتې د سرو کا په دواړه لاسه به دې کور راټولومه ما ته د څه مېلمانه هېر شول ما ته هغه خبره بیا وکمینه وا ډېره لږ چې یارانه دې نه کوله نو زما وې د زړګی دې ولې ویښونه د یارانې مې ورته ووې نو یوې څوک راکړه دوی لوټې وویشتمه عاشق نیمه بادشاهي ده د عاشقانو هر چا خپله رضا وي ډېره لږ ډېر یو د مجلس بله برخه به دا چې د ورځې څومره غنم اوړه کوې تا ته څومره برخه رسېږي دې جواب مې راته راکړه چې ته کله دا غنم ته غنمو کې برخه اخلې که وړو کې یوه او بیا دا وړه یا غنم خرڅوي که ټولې کور ته کوې ځکه نورې چارې په ژوند کې کول غواړي دا خو اشنا داسې مسله ده چې دا ژوند د ما په نیمه نیمه دی نیم د ما حق دی نیم د کلي دی خو بیا دې کې مختلفې ورځې راځي ځینې وخت چې غله راشي دانې راشي نو بیا داسې وخت چې د ورځې ما ته یو ټیم غله موږ بچت کوو ټیم بیا نیم د کلي دی نیم د ما دی مثال یو من دا ټیم دوه منی دی یو من غله د ورځې ما ته اخلي او پاتې شو د شپې د برق مسله هغې د میاشتې 15,000 افغانۍ دي که دا د ګروپ په سر پیسې ورنه اخلئ د ګروپ په سر باندې 20 افغانۍ ته نه اخلو هغه هم شخصي تا ته راځي و پیسې هلته راټولېږي خو ما ته 15,000 روپۍ ته نه اخلېږي هغه نورې د عوارض او د شنې لپاره شلتېږي که ډېره ښه ده هم د خپل کور کلي کې غله وړه کېږي هم د کور کلي د برق راځي هم دغسې ارامه ژرنده داسې لګیا ده هر څه دې کې آبادۍ کې لاس کړی هر چا پکې منډه کړي هر څوک اوس خدمت کوي باید هغوی ته شاباسۍ ورکول سي په دومره لرې سیمه کې چې فکر وکړه له ښاره 3-2.5 ساعته لارې او بیا هلته د برق او برېښنا هم په وخت سره ورسېږي غنم دې هم پکې وړه سي ښه زندګي او ارامه ژوند دې مې کاکا ستا وروستی پیغام اورمه نو الحمدلله موږ د خدای نه رضا یو خدای د رضا شي دا کار چې هر چا کړی هر کس چې برخه ورکړي اخیستي الله دې په موټو برکت واچوي امین او الله دې د باقي ژوند لپاره هم داسې توفیق ورکړي چې داسې نور کارونه وکړي نیک کارونه وکړي نورو خلکو ته د پیغام څه کوم چې زموږ تاسو د ویډیو ګوري وطن نه داخل کې د ځینې بار دي نو نور ورونو ته ما پیغام دا دی چې الله دې هر سړي په خپل کور کې ثواب وکړي او دویم الله دې هر چا ته د دې وس او توفیق ورکړي چې خدمت وکړي د ولس ته خدمت وکړي وطن ته خدمت وکړي او الله تعالی دې هغه حالات بیا دومځلي نه تکراري لکه دا کوم چې ولیدل الله دې په همدغه کې امن راولي امین او ډېره مننه چې مجلس ته راسره کاوه او مجلس کې خوږ و دا سپېرو جامو نه قربان دوی په ډېر همت او زحمت سره کار کوي بیا خپلې کورنۍ ته تر څنګ د کلي ته ډېره اسانتیا برابره کړې ده بس د کلي منظرې به در باندې ګورو زموږ سره اوسئ
ښه